السلام علیکم. زه فواد باچا تاسو ته په 2021 کې سایبر سیکیورټي کریئر پات په باره کې د ویډیو پیش کوم. ما یو نوې طریقه دی ول استعمال کوم ان شاء الله. او نوې طریقې کې بدای چې ډېر یو انټراکټیو پریزنټیشن به زه تاسو ته پیش کوم چې تاسو څومره کنفیوژن یې چې دا غیره لپاره موږ کلیریفیکیشن چې دی هغه تاسو ته پیش کوم. نو د سایبر سیکیورټي کریئر په پات په باره کې به تاسو زه وایم ځکه چې مخکې ورځو کې لمخل یو 15 میاشتې به کېږي یا 4 میاشتې به کېږي ما یو ویډیو راخکړې و د سایبر سیکیورټي کریئر په باره کې. خو دا یو چې دا نه دا د کوټي مور ایڈوانس ده. په دې کې ما د کوټي ریسرچ کړی دی او د پینډیمیک چې وس دا کووډ 19 دا خبره روانه ده. نو په امریکا کې او یا په ټوله دنیا کې مطلب دا دی چې د آی ټي جابونه چې کوم وو هغه د ټولو نه سکیورټي جابونه او سکیور جابونه وو. مطلب دا دی چې نورو مارکیټینګ یا اذر کم کرییر جابونه چې ونو هغه جابونه لاس کړی دي او چې څوک په آی ټي کې وو نو هغه ډیر زیات مطلب دا دی چې کامیاب وو. نو زه به ان شاء الله په دې کرییر پات کې په دې ویډیو پریزنټیشن کې به زه تاسو ته کوم چې د چا سره د کالج ډیګري هغه په آی ټي کې هغه له څه پکار دي چې سایبر سیکیورټي ته وردن نشي او د چا سره چې نه یي د کالج ډیګري او یا کالج ډیګري سره یي او مطلب دا دی چې هغه بل میجر دي چې کړی دی چې هغه وس وایي چې زه د آی ټي ته وردن نشوي بیا موږ د جاب په باره کې لږه خبرې کوو. هغه نه بعد چې بیا زما کوم کورسونه را خوشي دي را روان دي کمینګ سون دی ان شاء الله هغه به دم زه واخیم. نو ما به ډېر ټایم ولګېدو په دې کورسونو باندې. ما یو دا کورس چې زه راغومه باندې ما 5 میاشتې زما تقریبا لګېدلي او لګیا یم پکې. خو امید کوم ان شاء الله چې زه څومره کولای شم په پښتو کې به تاسو ته وایم خو لیکم به په انګلیش کې. کیپ ان مایند چې په پښتو کې هم لیکل شروع کړو کنه نو دا سایبر سیکیورټي چې دا یو انټرنیشنل کریئر دی پوه شوې. نو که داسې ورډز دا وکیبلري چې دي دا انټرنیشنلی وایډلی یوز ورډز دي. که هغه په چاینا ته لاړ شي او که هغه عربو ملک ته لاړ شي او که هغه هر یو ملک ته لاړ شي خو موستلی ورډز چې د آی ټي ورډز دي هغه به ټول په انګلیش کې استعمالیږي. نو چې زه عموما دا ورډز تاسو ته مخکې کومه او تاسو ته پریزنټ کوم نو باغې کې به ان شاء الله تاسو په دې سره فیملییر شئ پوه شئ په سره پوه شئ. نو کالج ډیګري ان آی ټي دا دغه کسان لپاره دی چې د چا سره د کالج ډیګري هغه په آی ټي کې. نو مخکې خو چې دا شروع کوم نه شو چې ټول نه مخکې به دی فری کالج ته ورنشم دلته. خا دا د هغه کسان لپاره دی چې څوک یا وس په های سکول کې پوه شوي او یا په کالج کې هغه فری کالج یو د کوم وي پی آر ای کالج مطلب دا دی چې په اسوسییټ ډیګري په ټایم کې یا میډیکل کورسونه چا غستی او هغه وایي چې یاره زه کله کا آی ټي ته زما نو زه څه چل وکم پوه شوي. خبره دا ده کنه چې کیپ ان مایند ټایم کنزیومینګ اند منی. هر یو کالج که تاسو کالج ته ځئ او هر یو میجر تاسو چوز کوئ ډیر په طریقه او ډیر په سوچ سمجھ باندې چوز کوئ ځکه چې هغه په ډیر ټایم کې ختميږي پوه شوي او ټایم چې دی کنه پیسې به سره راځي او ټایم بیا نه راځي نو باغې باندې تاسو ټایم هم خرابېږي او پیسې هم خرابېږي. او میجارټي زموږ په سوسایټي کې بدقسمتي دا ده چې زمونږ مور پلار یا زمونږ سوسایټي کې چې کم خلک ته هغه وایي هغه د پلانکې دی ډاکټر روغ شي د پلانکې دی انجینیر راغ شي خو پوهیږي به نه چې ډاکټر یا پلانکې لکه مطلب دا د وړوکې چې دی دا خو د ډاکټرۍ سره د دومره نه لګي نو دی فورس کوي نو هغه کې مطلب دا د کاین اف ابیوز ونه کی نو هغه باغې ترو باندې اکسي هغه وړوکې هغه لاړ شي په میډیکل کې داخله والی چې په میډیکل کې داخله والی بای هغه بیا ورسته پوهیږي نه چې یا خدای پاک دا اوس مایوسیس مایټوسیس ته وایي فار ایگزامپل پوه شوي نو هغه بیا ډېر ګران خلکو ته پریوځي نو هغه وړوکي ټایم هم خراب شي او پیسې د هغې پیرنټس هم ولګي ځکه چې د هغو انډرسټینډینګ دومره نه وي. دا داسې یو وخت دی چې په دې وخت کې ډیسیژن اخیستل ډېر زیات ضروري او انفورچونټلی زموږ په سوسایټي کې ډیسیژن چې دی په دې وخت کې هغه ډېر کمی هغه عمر له خلک ډیسیژن علي چې هغه د کالج نه ګریجویټ شي جوړ پلان کې کار کومه
کالج نه مخکې چې هغه سره سم کوم اپشنز یا چويس یا هغه موستلی هغه ته اویلیبل نه وي. نو که تاسو غواړئ چې زه آی ټي ته لاړ شم، د کالج نه مخکې ښه باقاعده آنلاین کلاسونه وګورئ، والئ یې، او اګین په انګلیش کې وکړئ او کوشش وکړئ چې انګلیش څومره یې زده کولای شئ، ځکه چې سایبر سیکیورټي داسې یو فیلډ دی چې هغه موستلی په انګلیش کې دی په دنیا په هر ګوټ کې. خو که په دې کې تاسو ډیګري واغسته، آی بیټ یو مین چې تاسو به هغه حد ته ورسئ چې مزې به کوئ. پوه شوئ؟ که هغه په پاکستان کې، که په افغانستان کې، او که په هر ملک کې تاسو اوسېږئ، خو دا ډیګري اخیستل چې دي دا ډیره ضروري ده. تاسو ته پته شي زما د ژوند بیسټ چویس چې کوم و هغه آی ټي ته تلو. او بیا چې کله آی ټي ته سړی لاړ شي په هغې کې دننه بیا سړی پوه شي چې یار اوس په آی ټي کې کول څه دي. خو په آی ټي کې چې دننه بیا یې که نه، په هغې کې بیا فوکس په سایبر سیکیورټي ده. هغه به زه تاسو لږ مخکې ووایم چې سایبر سیکیورټي مطلب دی څه شی. زمونږ خلک خو چې د سایبر سیکیورټي نوم واوري چې هغه وایي بس مطلب د سایبر سیکیورټي مطلب هیکینګ. هیکینګ نه دی بای. هیک کول چې دی کنه هغه یو شي کې تو ویکنس معلومول دي، او ویکنس معلومیږي په هغه طریقه باندې چې تاسو یو شی فندامنټلز دي. چې ته په فندامنټل نه پوهیږي نو ته به څنګه یو شی هیک کی. فار ایگزامپل دیوال تاسو راخکړی دی، هغه باندې پلستر شوی دی، اوس کله دیوال تاسو ماتوي دا غیر پر صحیح ټولز تاسو ول راوړی چې تاسو پته ولګي چې دیوال ته بریکس راخ شوی دی او کدا د سیمټو راخ شوی دی او کدا د بلاکونه دي کسې دي دا غیر پر باتو اپروپریټ ټولز راوړي. هغه ټولز په ذریعہ باندې بیا ته مطلب دا هیکینګ کې دا قشنت د ویب سایټ دی هغه هر شی پلیټ فارم یې هغه به تر باندې. نو د آی ټي نه مخکې چې تاسو آی ټي ته ونوځئ نو ښه باقاعده ویډیو ګورئ آنلاین، پوه شوې، او ټایم ولا ورکړئ چې څومره ټایم کولای شئ. یو خبره ده کومه، زموږ په سکول کې دلته باسن کې زموږ سره ملګري وو، نو هغه په هغه ټایم کې به دې ملګرو په مخه وي چې هلکه یاره یو پارټۍ لزي او پروګرام لزي یو ځل لزي بل ځل لزي او هلکه چې په سیل باندې وځو. یاره په خدای یقین کې د موږ دومره ټایم نه پارټ ټایم کې، ولې چې یو خو فول ټایم سره جاب هم کوي، پارټ ټایم جاب سره او پارټ ټایم جام هم او فول ټایم سکول دی، بیا د سکول هوم ورک او پلس سړی ته پښتو د ژبې نه راشي او انګلیش زده کولی بیا هغه هم ډېر ګران کاري. نو په موږ باندې ټریپل فورت وه. خدای چې کله چې چا مزې کړې وي که نه په هغه وخت کې نو هغه اوس بیزې کوي، او چا چې بیزې کولې په ټایم کې اوس مزې کوي. دغه یو پښتو یو قسم پروورب دی که نه، مطلب څه ته وایي متل غوندې کې شی دی چې اوس مزې کوه بیا بیزې کوي، نه اوس بیزې کوه بیا مزې کوي، اوس مزې کوه بیا بیزې کوي که څه وایي یاره. نو لکه اوس مطلب دا ځان وکړه او وروسته به د بیا ډېرې زیاتې تکلیف به درته نه وي. نو لرن زده کړه وکړئ چې نه به څنګه کوي پیرنټس ته په څه کې په خپل میجر په باره کې اونلی په نور ځینې کې د نه مه کوه ځکه چې که نه خوله به یې نه ماته کړي اوښتی به یې بس خپلی. خو چې کله میجر ته لاړ شي ځان ته وګورئ چې ستا خوښ څه دی، او مارکیټ ته هم وګورئ چې یاره مارکیټ کې سبا دي څه شی. او مارکیټ یوازې په کلي کې چې اوسېږي هغې نو ښه باقاعده زموږ سره نن سبا ګوره انټرنیټ په هره دنیا په ګوټ کې دی، او تاسو ته مطلب دا دی چې پته لګي چې مخې ته یاره په دنیا کې کم نمونه فیلډ داسې په تیزۍ باندې روان دی چې هغه کولی شو. په پاکستان کې باید دومره هوښیاران خلک دی که نه، دا ته نشم ویلی، او بلکې پښتانه چې دي د حد نه سیوا هوښیاران دي. خو بدقسمتي دا ده چې زموږ سره ایډوایس نشتی، او یا زموږ سره داسې خلک دي چې هغه پښتانه سپیکرز دي او هغه یې چل کوي، هغو سره دومره ټیلنټس دی، ام ټلنګ یو مین دومره ټیلنټس دی ورسره چې هغه به راځي او یا په انګلیش کې ویډیوګان راغی یا په اردو کې ویډیوګان راغی، یا خدای مسلمانه په دې پښتو کې راښکه چې زموږ د پښتانه چې کم دي دې ته لږ علم وشي او دې ته لږ انډرسټینډینګ وشي. نو کم کس چې د کالج ځي هغه ته د هغه ټایم بچت شي او د هغه پیسې بچت شي، د هغه سره ډېره پیدا مخې ته د هغه پیدې راوځي هغه ته. نو دا موږ نه کوو، او بس زمونږ په دې وخت کې د ټول کمزورتیا دا ده چې بس بله ژبه زده کوو په هغې کې پریزنټیشن یې کوو. ښه بله ژبه زده کول پکار دي او په هغې پریزنټیشن چې دي په خپله ژبه کې کوئ. زه چې اوس دا کوم په انګلیش کې هر تاسو په انګلیش کې رایډینګ وي، پښتو کې به درته وایم چې تاسو بیا ښه صحیح پوه شئ. اوس دا د پري سکول نه مخکې پوه شوې کړاو پکار دی، او په ځینې وخت کې سړی ناست وي نو هغه دا سوچ کوي یار خدای پاک لکه دا خو خلک زما ملګري روان دي کرکټ کوي، څوک فوټبال کوي، څوک یو شی کوي، لایف انجوی کوي، پوه شوې
دا لایف انجویمنت دې پته و تاسو اله ولګي چې تاسو کله خپل سبق ختم کو هغه هم په صحیح کرییر کې او بیا مخې ته تاسو ته وګورئ چې تاسو ته بیا څومره پیدا دي او کم کس چې مزه کولې په ټایم کې هغه ته څومره پیدا دي تاسو په مخ زمونږ په سوسایټي کې مخ کې دا یو مسله وه چې سوشل سټیټس یو هغه مطلب دا دی چې بس لوی به شو واده به دې وکړو خبره ختمه ستا به سوشل سټیټس برابر شو. This is 2021 پوه شوې او 21st century ده نیو ملینیم ده پوه شوې دې کې به دا سوچ نه کې به دې کې به دا سوچ کې چې مخې ته ستا سره اکیډمیکس لیول څومره برابر دی چې ستا څومره مخې ته اکیډمیکس برابر و دومره د سوسایټي سره په روانې چې ستا اکیډمیکس چې وو که نه ښه نه و نو ستا سوسایټي کې مطلب دا دی چې ستا دومره ویلیو نه رغېږي نو کوشش وکړئ چې خپل ډیسیژن مخکې والئ